مان بد چې نه دی عبد القادر جیلانی رحمت الله علیه وای چې کنه د طالبې په زمانه کې د طالبې په زمانه کې با هغه یو سارا و هغه ته به چې مالدار ډېر زیات و نه کړ طالبې کې انسان باندې ډېر فخر نو یو سارا و هغې کې یو اوبونه وه هغې به میوه نیوله چې کله دی به اوږې شلو هلته سارا ته به لاړ او هغه میوه بیې رشو کړه او وبه یې خوړه یو پیره دی ډېر سخت اوږې و چې کله لاړ وکتل هغې باندې څوک خبر شو هغه میوه یې ترې خوړلې وه دی ډېر زیات اوږې دی بس واپس جومات ته راغې چې وکتل جومات کې ناستې یو کسه خوا ناستته روټۍ خوري بس عبدالقادر جیلانی رحمة الله علیه چې کوم دی نو دی خوا سیټ ته ناست دی او ډېر ډوډۍ ته کېږي خو ورته ویل نه شي کس چې ورته وکتل چې د ده روټۍ تړل کېږي نو ستې وته وایي مېلمه راشه که نه او ده ته پته نه شي دی په دې جومات کې طالب دی وایي ډوډۍ وخوره هغه ورته نه ده ماړه تړل کېږي اوس عبدالقادر جیلانی وي د ماته ډېر غټلی شي او انتهایي وږي ما چې خدای بس اوس اوس دا سوال نه کوم چې هغه اوس راته یو بل ستو کې چې ورڅم دا سوچونه کوم دا سوالونه خدای نه کوم وایي دوباره هغه پوه شي چېره دا سړی ډېر غیرتي دی وایي ونیولم چې مېلمه راشه خیر دی کېنه راسه ما ته چې طالب یم دې جومات کې وایي چې په زوره کېنولم وایي خبره راته شروع کړه ما ته یې وایي چې یاره زه د جیلان نه راغلی یم یو ابې ما له پیسې راکړې دي شل دینار یې راکړې دي چې دا زما یو زوی دی عبدالقادر نوم دی هغه له اوسه وایي زه ډېر جوماتونو باندې وګرځېدم ډېر په جوماتونو باندې وګرځېدم خو ما ته عبدالقادر نومې شخص میلاو نه شو نو یې بس وږي شوم په هغه شلو دینارو مې ځان له ډوډۍ راواخیسته هغه یې نه ویلې دا خو د بابا نو د ما مال ترې بډې والي دي بس دا به اوس څه چل کېږي وایي زه ساتنه یم ده بس دی کې بس تا او زما رزق و